بې وفا حسن حسن لټومه که په غره وي که په سمه زه په مینه مینه پایم بې د مینې مرمه مرمه بې وفا که د جانان یم بې وفا نه یم د مینې چرته رنګ ځان له لټومه چې پې سترګې کړم رنګینې نو حسن حسن لټی د حسن متلاشي دی که په غر دی که په سمه دی ځکه چې غني خان په مینه پای او بغیر د مینې مري د جانان بې وفا دی خو د مینې بې وفا نه دی چرته رنګ لټی چې سترګې پې رنګینې کړي نو یو عجیبه شان فلسفه ده که دې ته مونږه د عشق د فلسفې په نظر کې وګورو نو خالق چې دی د کم چې غني خان عشق دی په دې خپله ټوله شاعرۍ کې هغه حسن حسن دی خو د سترګو فنا دی او غني خان څه کوي د غني خان په روح کې د هغه د حسن هغه طلب پروت دی ځکه چې هغه سجده الستې کړې ده که نه نو دی اوس په دې دنیا کې په دې زندان کې په دې قیدخانه کې حسن لټی که په غري که په سمی خو دی د حسن شیدایي دی او مینه چونکې د ده په فطرت کې شامله ده نو دی په مینه پای او مینه د حسن سره کیږي په دې وجه دی حسن لټی او بې د مینې چې دی مري بې وفا که د جانان یم بې وفا نه یم د مینې چرته رنګ ځان له لټومه چې پې سترګې کړم رنګینې نو د جانان بې وفا دی ځکه دی چې د هغه په حکم نه چلیږي که نه د هغه چې کوم محکمات مونږ له راکړي په هغې عمل نه کوي او بل دا چې هغه شتی نه دته ښکاري نه خو د مینې هغه طلب د ده په زړه کې موجود دی د رنګ او د حسن هغه طلب یې په زړه کې موجود دی په دې وجه باندې دی ځان له چېرته رنګ لټی چې سترګې پې رنګینې کړي اوس په دې سترګو رنګینولو کې یو خیال دی که نه ځکه چې په دې سترګو خو دی هغه نشي لیدی په دې وجه باندې دی دلته په دې دنیا کې رنګ لټی او د خپلو سترګو رنګینولو هغه تنده چې ده هغه سړی چې یو خم د میو تش شي تش ټیکری شي بې روحه بلې ډکې میخانې له سینه یو سمه مجروحه نو دی یو ځای کې حسن ولټی په هغې باندې سترګې مړې کړي ځان پې موړ کړي یو خم یو منګی د شرابو تش کړي نو هغه بیا هسې تش ټیکری پاتې شي ځکه چې شراب پکې نه نو دی هغه خپله مجروحه سینه کم چې د جانان د حسن د خالق په جدایۍ کې مجروحه ده هغه سینه دی بلې میخانې له ویسي او چېرته بل خوم وګوري او هلته چې دی هلته دی خپله تنده نوره ماته کي تش کړهی څټلی نشم چې خوند نه وي د کبابو زه مین په پیاله نه یم زه مین یم په شرابو نو دی تش کړهی ځکه نشي څټلی چې دی په مجاز کې دی په مجاز کې دی خپل محبوب خپل معشوق نینی هغه د ده د سترګو نه ورک دی په دې وجه دی د هغه عشق له حقیقي دوام نشي ورکولی په دې وجه باندې دی به مجازي څیزونو باندې خپله مینه ماتی چې په تش کړهي باندې به دی څه وکړي ځکه چې نه هغه اینی نو سره هغه خبرې کوي نو ته د هغه وصال نصیب دی په دې وجه باندې دی څه کوي دی تش کړهی نه څټي دی په پیاله نه دی مین دی په شرابو مین دی عشق غواړي او هغه هم حقیقي عشق غواړي د محبوب وصال غواړي او محبوب لیدل غواړي پتنګ نه څټي مومونه چې د شمې رڼا نه وي تورانۍ نه وای سندرې چې مستی د سبا نه وي نو پتنګ مومونه نه څټي دا دنیا یو مجازي څیز دی دا ټیک د هغې خالق تخلیق دی خو د دې مثال داسې دی لکه د شمې هغه رڼا چې نه وي او تش مومې پاتې نو پتنګ خو په شمې په رڼا میني دی خو د خپل خالق په حسن مین دی دی د هغه د مجاز څیزونه چې دي د دې نه دی تسکین نشي حاصلولی او دی د هغه د عشق سندرې ځکه نشي ویلی چې د هغه د موجودګۍ د هغه د وصال هغه مستي ورته نه ده حاصله تورانۍ نه وای سندرې چې مستی د سبا نه وي بې وفا که د یو یار یم وفادار د مینې یمه حسن حسن لټومه که په غره وي که په سمه حیدرآباد جیل کې دا نظم لیکلی دی
په زړه یې تکلیف دی، په تکلیف کې مبتلا دی. عشق دی او هم اول په دنیا کې قید دی او بیا په دنیا کې دننه په بل قید کې قید دی. نو سوخته زړه نظم مې لیکلی دی، د یو یار بې وفا ټیک د دی د هغه سره هغه شان وفا نشي کولی، خو د ده په روح کې چې د هغه کومه مینه ده د هغې مینې سره وفادار دی او مینه لټی که په غرۍ او که په سمۍ.